سلامونه ملګرو. دا کیسه د هغې پیښې په اړه باندې ده چې د کال 1868 د ډسمبر په 18 باندې پیښه شوه. په هغه ورځ باندې سویچمن جیمز مهار د نیویارک ایالت د انګولا د اورګاډي په سټیشن کې پر دنده باندې ولاړ و. په هغه یخني ورځ کې هغه کتل چې یو اورګاډي پس له بل سټیشن څخه تیریږي او د نږدې بیکسټر کریک پر سیند جوړ شوي اوسپنیز پله پر لور باندې روانیږي. شاوخوا د مازدیګر پر 10:03 بجو د کلیولینډ څخه راغلي مسافر وړونکي اورګاډي هم تیره سوه. جیمز ورته کتل او پام یې سو چې د اورګاډي د وروستي ډبې له سرخونو څخه د واورې او یخي څاڅکي پاشل کیږي. هغه سمدلاسه پوه سو چې د دې څه معنا ده، نو په منډه پسې ور روان سو. هغه له یو بدې پیښې څخه ویره درلودله او یوازې څو شېبې وروسته یې ویره په رښتیا سره بدله سوه. 1860 لسیزه د امریکا د اورګاډي لپاره یو په زړه پورې وخت و. د اورګاډي شبکه د 1800 کال په وروستیو کې پیل سوه او له هغه وروسته په چټکۍ سره پراخه سوه. په هغه وخت کې د هیواد ډیره برخه پوښلې وه. تر 1868 کاله پورې امریکا له ټولې اروپا څخه هم زیاتې پټلۍ غځولې وې. په هغه وخت کې د اورګاډي سفر د ټولو خلکو لپاره ممکن و او ډیرو عادي خلکو به وخت نا وخته او ان ډیر ځله سفر ورسره کوي. اورګاډي تر پخوا ډیره چټک، ډیر مسافر وړونکي او نسبتا هوسا سوی و. ډیر واګنونه، نرمې څوکۍ، د کیروسین څراغونه او ان د ډبرو سکرو پر بخار چلیدونکي تودوخه درلودله. خو بیا هم د نن ورځې په پرتله سفر ډیر ناراحته و. واګنونه له لرګي جوړ و، ډیر شور یې کوي او شورېدله. پټلۍ ډیر وخت سمې نه ساتل کېدلې او بېلابېل کیجونه یې درلودله چې ورده سفرونه به یې له ډیرو تمځایونو څخه او انجن ته د اوبو او سون توکو له ډکولو په خاطر باندې ډیر اوږدېدی. د اورګاډي پیښې نسبتا عامې وې. کله ناکله پلونه نړېدل او اورګاډي له پټلۍ څخه وتلې، چې دا یوه ناوړه خو منل سوې خبره وه. د 1868 کال د ډسمبر پر 18 باندې یو اورګاډي د سهار پر 7:07 بجو د کلیولینډ له تمځای څخه روانه سوه چې بوفالو نیویارک ته ولاړه سي. په دې اورګاډي کې 4 مسافر وړونکي او 4 د بار واګنونه وه او شاوخوا 200 مسافر پکې کې سپاره وه. سره له دې چې د باندې واوره او یخ و، خو مسافر د هر واګون په سر کې د ډبرو سکرو پر بخار چلیدونکي بخاري په وسیله تاوده ساتل کېدله او د کیروسین د څراغونو کمزوري رڼا درلودله. کرسمس رانږدې و او ډیر خلک خپلو کورونو ته یا خپلوانو ته روان وه. خو سره له دې چې د واګنونو دننه فضا د ستړیا او ناراحتۍ وه. منظرې خړې وې، واګنونو تنګه او درنه فضا درلودله. د سامان الماري له بکسونو څخه ډکې وې. اورګاډي په هر تمځای کې درېدله. نوي مسافر به سپرېدل او اوبه او د خوراک شیان به یې اخیستله. دا کوچني ځنډونه سر راجمع سول او اورګاډي ورو ورو د خپل وخت څخه یو څه شاته سول. کله چې انګولا ته ورسېدل نږدې 3 ساعته ناوخته سوی و. انجن چلونکي د وخت د پوره کولو لپاره اورګاډي لږ تیزه وچلوله. اورګاډي په انګولا کې د درېدو پلان نه درلودی او په نږدې 10 میله یعنی 28 کیلومتره پر ساعت باندې تیره سوه. کله چې د بیکسټر کریک پر پله ور نږدې سو، لږ ورو سوه ځکه پل تنګ و او په دې یخني کې باید په احتیاط سره پر دې ځای باندې تیره سي. جیمز مهار له سټیشن څخه ولیدل چې اورګاډي په چټکۍ سره تیره سوه. هغه د سرعت له امله لږ حیران سو، خو هغه مهال ډېر اندېښمن سو چې د وروستي واګن له سرخونو څخه د یخ او واورې څاڅکي پاشل کېدله. دا ښایي د واګن له پټلۍ وتلو نښه وه. کله چې د اورګاډي ارنګ ووهل سو چې دا د کرارېدو یا ورو کېدو نښه وه، جیمز په منډه پسې ور روان سو. اورګاډي کراره سول خو تر پله مخکې ونه درېدله. اوس له وروستي واګون څخه د واورې، یخ او د لرګیو ټوټې راپاوا سولې. جیمز لا هم پسې ور روان و چې اورګاډي پله ته داخله سوله. هغه ولیدل چې انجن نږدې تر بلې غاړې پورې اوښتی دی، خو ناڅاپه وروستی واګون وښورېدی او واوښتی. 15 متره یعنې 50 فوټه لاندې سیند ته ولوېدی. ځینې مسافر په خپلو څوکیو کې پاته سول، خو ډېری یې د بخاري پر لور باندې ور وغورځېدل. واګون په د یخ وهلې مځکه باندې ټوټه سو او شاوخوا 50 کسان پکې کې بند پاته سول. ورپسې دویم وروستی واګون هم له پټلۍ څخه ووتی او له بلې غاړې څخه ولوېدی چې ډېر خلک یې سخت ټپیان کړل. خلک تر واګونونو لاندې بند پاته سول. لاسونه او پښې یې له منځه ولاړې او سخت زخمیان سول. یو سړی چې نوم یې جوسایا هیوارډ دی چې مخکې یې بد خوب لیدلی و، په دې ټکر او حادثه کې په 2 ټوټو باندې نیمه سو. هغه کسان چې له دویم وروستي واګون څخه ژوندي پاته سول راووتل، خو وروستی واګون اور واخیستی. د کیروسین څراغونه مات سول او د سکرو ډکې بخاري هم چپه سوې چې په دې سره اور بل سو.
په واګون کې هوا خپره سوه او اور نور هم زور واخیستی. یوازې 3 کسان وتوانېدل چې ځان وژغوري. نور یا سخت ټپیان وه او یا بند پاته سول او په اور کې وسوځېدل. ځینې یې ژوندي پاته سول. لومړني ژغورونکو وویل چې د ټکر وروسته 15 دقیقې د خلکو چیغې اورېدل کېدلې. جیمز مهار او نورو کسانو چې د لوګي په لیدو سره ورمنډه کړله هڅه یې وکړه چې مرسته وکړي. دوی دویم واګن ته په زحمت سره ورسېدله، خو وروستي واګون ته تقریبا دوی نسوای رسېدلی. بالاخره یې د انسانانو زنځیر جوړ کړي، ښکته ورښکته سول او واوره یې په اور باندې واچوله، خو ګټه یې ډېره لږ وه. ډېری هغه کسان چې په وروستي واګون کې بند پاته سوي وه ژوندي ونه ژغورل سول. ان په هغه مخکیني واګون کې چې هم ډېر کسان ژوندي پاته سوي وه دومره سخت زخمیان سوي وه چې هغوی بیا وروسته خپل ژوند له لاسه ورکړي. یو سړی الکساندر فیشر له ماتې سوي اورګاډي څخه راووتی او په لړزېدلو پښو باندې تر یو نږدې کور پر ورسېدی. هغه پر مځکه باندې ولوېدی او د خپلو قریبانو او د خپلې ورېندارې او د هغه د ماشوم په اړه باندې په سختو ساګانو پوښتنه وکړه او د کور له خلکو څخه یې وغوښتل چې ولاړ سي او هغوی پیدا کړي. هغه ټینګار کوي چې دوی پرېږدي. ویې ویل زما حال ښه دی. دا د هغه وروستۍ خبرې وې. د هغه ورېنداره په یو کنډواله کې پیدا سوه، ډېره سخته زخمي سوې وه، خو د هغې د ماشوم هیڅ نښه او نښان نه و. 2 ساعته وروسته ماشوم هم پیدا سو. ماشوم د لارې په منځ کې په یو کمبله کې پیچل سوی و او ژغورونکو کسانو څو ځله پر هغه باندې د غورځول سوي سامان فکر کړی و او د هغه څخه تیر سوي وه، تر هغه چې کله ماشوم راویښ سو او په ژړا سو. ماشوم هیڅ زخم نه درلودی او ژوندی پاته سو. دې پیښې د 29 مسافرو ژوند واخیستی چې ډېری یې په هغه وروستي واګن کې وه چې اور وسوځوي. هغوی دومره سوځول سوي وه چې ژوندي پاته کېدل یې ناممکنه وه. له پیښې څخه وروسته د علت د معلومولو لپاره پلټنه وسوه. په هغه کې څو ممکن لاملونه په ګوته سول. لومړی دا چې اورګاډي په هغه برخه کې د وخت د پوره کولو لپاره نسبتاً په لوړه چټکتیا سره روانه وه. دا کار که څه هم مناسبه نه و، یوازې په خپله د پټلۍ څخه د وتلو سبب نسو کېدلی. دا هم معلومه سوه چې د وروستي واګون د شا په برخه کې یو اکسل لږ کور سوی و. دا له هغې وړې ناببرې سره یو ځای سوې وه چې د پټلۍ په یوه نښلونکې برخه کې موجوده وه او په هماغه سهار باندې تازه جوړه سوې وه. دلته دغه دواړې نیمګړتیاوې دومره وړې وې چې ان په نږدې کتونو کې هم نه وې ثبت سوي. خو کله چې دواړې سره مخامخ سوې رامنځته سوی تاوان ډېر قوي و چې وروستی واګون یې نیمې بې پټلۍ کوي او یو ښورېدونکی حالت یې پیل کړي. کله چې دا حرکت تر پله پر ورسېدی په بشپړ ناوړه حالت سره بدل سو. په پلټونو کې معلومه سوه چې د اورګاډي اداره مسؤله نه وه، ځکه نیمګړتیاوې دومره وړې وې چې په معقوله توګه یې موندل کېدل ناممکنه وه. ټول اړوند تفتیشونه ترسره سوي وه. دا وروستۍ پایله وه چې د خلکو سخت غبرګونونه یې راوپاروله، لکه څنګه چې په بفلو کې لیکل سوي وه. همدا ډول پیښه هر وخت او په هر بل اورګاډي کې او د امریکا د هرې بلې اورګاډي سره رامنځته کېدلی سي. دې ناورین ته رسنیو پراخ پوښښ ورکړي، ځکه چې دا د کورنۍ جګړو له پای څخه څو کاله وروسته رامنځته سوې وه. په داسې مهال کې چې خلکو فکر کوي امنیت او ثبات بیرته راغلی دی، دې پیښې ټول ملت ولړزوي. ورځپاڼو ژر دا پیښه د انګولا وحشت په نوم یاده کړه او د سوځېدلو قربانیانو انځورونه یې خپاره کړل. همدغه سوځېدلي جسدونه په بفلو کې د نندارې لپاره کښېښودل سول. څو دوستان او کورنۍ یې وپېژندل سولې، خو د پیښې دومره لوړ وحشت چې زرګونه نامربوطه کسان هم راغلل. څو جسدونه یې ولیدل او د ورځپاڼو د کیسو رښتینولي یې پخپله تایید کړه. بالاخره د پیښې ډېر قربانیان د هغوی د جسدونو پر ځای د هغوی د سامان او شخصي توکو له لارې وپېژندل سول. په پیدا سوي سامانونو کې د لوبې بوټان، کاڼي او یو کتاب شامل و چې $50 یې د خوندي ساتلو لپاره په منځ کې ایښودل سوي وه. همدغه توکو هغو کورنیو ته دا زمینه برابره کړل چې له 19 کسانو څخه پورته نور ټول قربانیان وپېژندل سي. په بفلو کې د ایکسچینج سړک په تمځای کې د یادګار یوه غونډه جوړه سوه چې تر 100,000 زیاتو کسانو په کښه کې برخه واخیستله. په راتلونکو میاشتو کې د خلکو فشار د امریکا د اورګاډي په سیستم کې ګڼ بدلون راوستی. ډیرو شرکتونو نور د سفر پر مهال باندې د واګنونو دروازې نه تړلې او د هر اورګاډي د مسافرو ښه ثبتول یې پیل کړل. سربیره پر دې پیښې د نوي اختراع سوي هوایي بریک کارول چټک کړل چې اورګاډي یې تر پخوا ډیر ژر او په چټک ډول سره درولی سوی، ځکه چې تر هغه مخکې د اورګاډي لپاره لاسي زنځیري بریکونه کارول کېدله. دغه راز دې ناورین د پټلۍ د عرضونو معیاري کولو او د لرګیو واګنونو د ورو ورو له منځه وړلو او د اوسپنیزو واګنونو د کارولو لړۍ هم چټکه کړله. په 2015 کال کې تر دې پیښې 100 کاله وروسته
چې د هیواد د اورګاډي سیستم یې بدل کړ. په بفلو کې د هغه 19 نه پیژندل شوي قربانیانو په یاد کې یو یادګار جوړ شو چې په فارست لاون هدیره کې ښخ شوي دي او دا پیښه د انګولا د وحشت په نوم سره پیژندل کیږي چې په 1880 کلونو کې یعنې په 18مه پیړۍ کې یوه لویه پیښه بلل کېدله. نننۍ ویډیو مو پر همدې ځای باندې پای ته رسیږي. خپل نظرونه مو په کمنټ کې راسره شریک کړئ. که مو ویډیو خوښه شوې وي ویډیو لایک او شیر کړئ. تر بلې ویډیو پورې مو الله مل شه. مننه.